چه اغوی با لغڑی لباس بے نمگڑی لباس بے غیر شرعی دیسی زنانه برا کارش او داغی تفصیل پا خپل زی باندی شیو اپن که کولاو که تفصیل پا خپل زی کی بین شیو داغی نباد بلا نخا چی حدیثونو کی آگی تا اشاره را غلی دا او دا قیامت تر نجدی کی دو یو علامه دا یو نخه دا آگه دا چی زمانه با نجدی شی یو بلتا زمانه با نجدی شی تقارب الزمان دلیل با بیان کو بیا با داغی نباد پدی بانی تفصیلو کو چلی دیسا مطلب دی چی زمانه با نجدی شی دا ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی پسی بخاری سی مسلم کی دا حدیث تی لا تقوم الساعة قیمت بد آغا وقت پوری نرازی چی سو پوری تاسو یو سو خبری وی ننے یو اپا کی ذکر کردی دا ویتقارب الزمان حتی یتقارب الزمان زمانه با نجدیشی وقت با یو بلت نجدیش و یو حدیث که در ازی انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لا تقوم الساعة حتی یتقارب الزمان قیامت بدا وقت پوری نرازی چی سو پوری دا زمانه نجدیشی وینی زمانه نجدیشی وینی دا وقت نجدی شوئے نی بے تفصیل دی سیو کچی فتکون السنتو کالشہر دا کال نبمیاش جوڑش والشہرو کالجمعہ او دا میاش نبابت جوڑش وتکون الجمعہ تو کالیوم او ابتب دی سی تیری گی لکی اورز ویکون الیوم کالساعة او دا ورزی نبس وقت جوڑشی لکا گینٹا وتكون الساعة كالضرمة بالنار او دا وقت با دي سيشي دا گينتا دا ورز با گينتشي او گينتا با دي سي تيريگي لكا دا وور دا تيلي چه تيو تيلي روالي وور تا وروا چه کن او غيو غرمبو کی بس ختمش دغشم با دا گينتا تيريگي وقت با دا سي زرزر تيريگي دا حدیثون دلالت کی پا دی باندی چی زمانه با نجدی شی وقت با زرزر تیری دا دی سمانه دا پا دی که دا اہل علم و اختلاف تی علا عدت اقوال دیر اقوال دی دا علماء چای او مانا بین کردی دا چابلہ یو دا بین کردی وی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مطلب دا دی چی دا دی ارستنو خلقو چی کم قیامت تا نجدی بی دا دوی عمرون با کمشی پا نسبت دا آغو چاگا مخ کی تیر شوی دی که دا معنی تیوالیم خبر سیده او دا نخر اخکار شوی دا نن سبا عمرون کم دی دیر کم دی او دا زوانانو دا مرک خبر بتا وقت پو خوری او کسوک دیر وقت تیرم کی جو دی شپیتو تا ورسی و شپیتون ادیر پا مشکل ہو اوڑی او حدیث کی داری چی زمان دا امت عمرون باوی دا شپیتون دا ویاو پا منسکی او لگ بای چی دا گنا اوڑی لگ بای لگ اکثر دا قبل دی منسکی مری کچا تا عمر میلاو شیالا یعنی زوانانو بانی مرگون رزینا سبا والا والا لکان پس رزوانی کی مری نو کچر تا منگا ہوئی چی دی حدیث دا مطلب دی نو بیم دا نخر اخکار شیوی دی عمرون لن شیوی دی دی پوخانو عمرون بوگدو دا سی کسان بم پو پوخانو که دیر ملوی دوی چی دا گوی عمر بدا سلو نموڑی دره اوو سن باز پا پوخانو کشتی چی عمرون لیری
او نن سبا چې کوم خلک تی نو د دوی عمرونه کمی او دم د یری خبره زموږ دپاره ډېره د یری خبره عمرونه کم شوي دي نن سبا ډېر زیات لنډ شوي دي او د اوږده اوږده ارمانونه او اوږده اوږده سوچونه او فکرونه دا پرېږدي سجده وکړي چې دغې ورځې دپاره به څه کوو څه نه کوو په کوم ورځ چې به د الله سره ملاقات کوو او عجیبه دا ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې دا خبره کړې ده وایي سړی بوډا کېږي او دوو څیزونو کې ځوانېږي یو د مال سره محبت دویم د ژوند سره محبت نو سبحان الله چې هغه عمر ډېرېږي هغه لا ځان ته بیا ماشوم ویله منډه هغه کوم عمره چې هله بیا هم د ژوند دومره خاص خیال نه ساتي اکثر دا ځوانان وایي که نه وایي که مړ شو سي جیل به وشي لکه په مرګ باندې ډاډه ورځي د ژوند سره هغه زړه نه وي لګېدلی د دې عمر سره کوم چې د مشر سړي نو بعضو مشرانو ته چې وویل چې سپین ږیری نو ټوپک ورسره نه کوي ډز دبانې کوي او کله به د ځان نه ماشوم جوړ کړي نو کشر ته به کله تره وایي کله به ورته ماما وایي چې زه به ګوړکې ښکاره شم دا ټول دې دپاره چې بس ما ته لا ډېر وخت پاتې دی زه خو لا اوس پرونی بچی یم نه نه عمر په دې نه ډېرېږي چې سړی وایي چې زه ځان کم عمره ښکاره کړم زه د خبرې مقصد زما دا دی چې د یره خو ټولو ته پکار ده خو چې را کوم عمرونه ډېر شي که نه او خصوصا چې انسان د څلوېښتو نه واوړېدو دی په کتر روان شي څلوېښتو پورې انسان په بره ځي او چې څلوېښتو ته ورسي بس بیا دی پوخ شي ودرېږي نو بیا په کتر روان شي بیا چې د پنځوسو نه واوړي خبره ډېره د یرې شي ډېره د یرې خبرې هر وخت ده ته هغه سور نشان دی که نه خطرې هغه نشان چې خطره ده خطره ده څه ده به مرګ را روان دي ځان تیار سات او بیا چې د شپېتو نه واوړي ده خو یعنی زه خپل ځانې کله دا سوچ کوم کله کله نا کله زه داسې بعض مشران ویلم د شپېتو نه مو اوړېدلې ډېر بېغمه یي ورب الکعبه زه ځان سره دا سوچ کوم چې که الله ماله دومره ژوند راکړو زه دغه عمر ته ورځي د شپېتو نه چې سړی واوړي دی خو بالکل د مرګ په انتظار ناست دی دیم له بیا هم امیدونه ساتي او بیا هم دی په ګناهونو کې اخته دی اوړېدلی دی شپېتو نه اوړېدلی دی پنځوسو نه پنځوسو نه چې واوړي دی شپېتو نه چې واوړي الله ته د ملاقات وخت دی نږدې شو موږ سره مخکې نښه تېره شو کنه د قیامت ته نږدې کېدو یوه نښه دا ده چې اچانک مرګونه به ډېر شي ښه نو یو عمرونه به کم شي بل ورسره اچانک مرګونه هم ولګوه ماشومه د یېرې خبره شو هارت اٹیک وشو هارت اٹیک وشو چې کوم ځای کې خبرېږي به سړی اچانک مړ شو د ټول د یېرې خبرې دي او د سوچ او د فکر خبرې دي نو یوه معنی دا ده یوه معنی دا ذکر کړې ده چې شپې او ورځې به لنډې شي بعضو علماو دا معنی ذکر کړې ده چې شپې او ورځې او وخت به لنډ شي ګینټه به لنډه شي پوخاوي د ورځې اوږدې وي شپې اوږدې وي اوس لنډې شوې یو معنی دا ده بعضو علماو دا ذکر کړی وي د دې مطلب دا دی وایي تقارب الزمان زمانه به نږدې شي مطلب دا دی چې د خلکو حالات به یو بل ته نږدې شي په بېدینۍ کې نو اکثر خلک به بېدینۍ دا مطلب دی لکه زمانه به نږدې شي نږدې وخت دا خلک به ټول یو شانی په بېدینۍ کې په کم علمۍ کې په جهل کې په فسق او په فجور کې او دیندار خلک به لږي بعضو دا معنی ذکر کړې دی زمانې د نږدې کېدو دا مطلب دی چې قیامت به نږدې شي لکه امام ابن حجر رحمه الله دا قول ذکر کړی دی بعض علما وایي چې دې مطلب دی چې قیامت به رانږدې شي یو ډېر ښکلې معنی په دې کې دننه دا پرته ده چې اکثرو علماو دې له ترجیح ورکړې ده اکثرو علماو دې له ترجیح ورکړې ده هغه ده چې د دې زمانې او د دې وخت نه
د دې میاشتې نه د دې هفتې نه د دې کال نه هغه برکت به ختم شي او دا داسې معنی ده چې زړه ته کوزیږي شپه به هماغه شپه وي ورځ به هماغه ورځ وي ګنټه به هماغه ګنټه وي میاشت به هماغه میاشت خو څه چل به وشي برکت به ترې ختم شي نو پوخانو به په ورځ کې هغه څه کول چې ما ورته یې په هفته کې نشو کولی او په هفته کې به هغه خلکو هغه کارونه کول چې ما ورته یې په میاشت کې نشو کولی او میاشت کې به هغوی هغه څه کول چې ما ورته یې په کال کې نشو کولی او کال کې به هغوی هغه څه کول چې ما ورته یې په پنځه شپږ کاله کې هم نشو کولی برکت زموږ د وختونو نه ختم شوی دی د قیامت ته نږدې کېدو یو نښه دا ده او کله چې فسق او فجور او ګناهونه عام شي رب العالمین بیا برکتونه واخلي برکت په انسان کې د دین د لاسه راشي او څومره چې قیامت ته وخت نږدې کېږي بېدیني عام کېږي چې بېدیني عام کېږي سره برکتونه ختمېږي لکه پخوانو علماو دا سیرت چې سړی روالي وي ده په درې ورځو کې دا کتاب لیکلی او ده په میاشت کې دا غټ کتاب لیکلی او ده په دومره ټیم کې د ورځې په سیسه کې دا کتاب مطالعه کړی نن سبا هغه موږ په میاشتو میاشتو کې ورته پراته یو نو کتاب لیکل او مطالعې وخت کې برکت ختم شوی دی معمولي غونته کې کار به او ته به د مازدیګر د مانځه نه بعد وځې ماښام بنګ به درباندې ووایي درې ګنټې به وشي ستا کار به ونهشي په درېو ګنټو کې به معمولي غونته کې کار ته ونه کړم بیا راشي وي زه بیا به سبا وکړو اوس یې دا دی چې دغه وخت کې برکت نشته کله چې وخت کې برکت وي نو په لږ وخت کې انسان ډېر څه کوي او چې کله برکت ختم شي نو ډېر وخت به تېر کړي خو څه به پکې ونه کړي ځکه چې برکت نه وي لکه دی علماء ته وګوره دا پوخا چې کوم تیر شوي دي ته به د یو عالم تاریخ روالي وي دې پنځه دېرش کاله عمر کې مړو ښه پنځه دېرش کاله عمر کې دغه کتابونو ته چې وګوري مجلداتو کې کتابونه لیکلي الماریانو ته ډکي انسان ورته حیران شي چې اخر د څنګه په پنځه دېرش کالو کې دا کار وکړو وجه دی چې دغه په هغه وخت کې په ژوند کې الله برکت اچولی او نن سبا چې پنځه دېرش کاله عمر کې واده وکړي نو غټه توره ووایي خوشحاله یې وي واده یې زر وکړو پنځه دېرش کاله عمر د ده اوس واده وکړو برکت نشته وخت کې نو بیا چې دی واده وکړي بیا د بچي په منډه کې او کته او بره او کته بره یو سلور پنځه کاله به یې کې ولګي بیا چې بچي ډېر شي یو بیا د هغوی په سوچ کې ولګېږي دی ورته ورو ورو کمزوری کېږي نو چې د هغې نه ورو ورو فارغه کېږي چې بیماریانې پرې راسټاټې شي چې د بیماریانو نه دمه کېږي یو ملک الموت ولا راشي هغه ژوند په پنځو شپېته کاله دی په یو دوه درې کاره کې تېر کړي یعنې صرف واده بچي هغو له ډوډۍ ګټه او بیا بیماریانو علاج او ژوند ختم په د الله دپاره دې څه وکړو په دې ژوند کې ته الله دپاره څه کړه دا سوال ما تاسو نه دې مخکې ورځو کې کړه چې لږ به د شپې د ځای نه دا سوال وکړي تا په دې خپل ژوند کې چې تېر شوی دېرش کاله څلوېښت پنځوس شپېته ته د الله دپاره څه کړي دې دین دې څومره خدمت کړی نو یو قول دا دی چې دا ډېرو علماو غوره کړی لکه امام نووي ابن ابي جمره ابن حجر السخاوي رحمهم الله دی ټول دا ویلي چې دا خبره ډیره ظاهره ده چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مطلب دا دی د میاشت چې به د کال چې به میاشت شي او میاشت به هفته شي او هفته به ورځ شي او ورځ به ګنټه شي معنی ده چې برکت به دې وخت نه ختم شي او الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده چې کله تقوا په چا کې راشي رب العالمین ولا برکت ورکوي چې زموږ التقواګانې زموږ په دغه حال کې چې موږ ته پته ده الله سوی ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات الله يكد كيلو ولو إيمان رولا وتقوى بك يا منو ببركاتنا رولا ولا بعد بركاتنا كي يو بركات داري تبدي وح كلا بركات واجي
نو نن سبا چې کوم دیندار خلک دي ته به ویني هغوی په وخت کې برکت وي په لږ عمر کې ډېر څه وکړي لږ عمر کې ډېر څه وکړي د اسلام دپاره مسلمانانو دپاره د سیب دانې چې د بچو دپاره بچو دپاره خو ټول عمر لیږي خو د اسلام دپاره مسلمانانو دپاره لکه معاذ بن جبل رضی الله عنه ګوره په وخت کې برکت دی ته وایي او په ژوند کې برکت دی ته وایي معاذ بن جبل نه سعد بن معاذ رضی الله د دیرشو کاله په عمر کې تقریبا هغه اسلام قبول کړی دی د یو قول مطابق شپږ دیرش کاله عمر کې وفات شوی دی او بعضې دې نه کم ذکر کوي خو زه مونږ شپږ کاله ذکر یو سړی په اسلام کې شپږ کاله تیر کړي او چې دی مړ کېږي د الله عرش ورسره خوځي یو سړی په اسلام کې شپږ کاله تیر کړي او جنازې کې اویا زره ملایک یو سړی په اسلام کې شپږ کاله تیر کړي او د هغې د جنت زیری پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورکوي نو آخر د ده په دې شپږ کاله کې به هم څه برکت وکړه د ده په دې شپږ کاله کې به هم د څه کړي دي اسلام دپاره زمونږ خو شپږ کاله دي نږدې وکړي وګوره تېر شوي شپږ کالو کې دا کومه توره والې ده علم دې ډېر کړی دی عبادت دې ډېر کړی دی د اسلام او د مسلمانانو یې څه خدمت کړی دی ته به خپله جواب وکړه که دغه ما ته چې مزدوریانې مې کړي دي نو بیا ما ته د مزدوریانو خبره مه کوه مزدوریان خو ته لګیا یې او موږ ته پته ده زه دا یم چې د اسلام دپاره دې څه کړي دي په ژوند کې برکت نشته توفیق یو انسان ته نه میلاویږي د دیندارۍ توفیق یو انسان ته نه میلاویږي چې دی د اسلام او د مسلمانانو خدمت وکړي چا دا قول ذکر کړی دی چې دلته مراد د دې وخت نږدې کېده تقارب حسي یعنی دا خبره به محسوسیږي چې وخت نږدې شو دې څه مطلب دی مطلب د دې دا دی لکه نن سبا د جازونه راوتي موټرې راوتي دي ګاډي سیکل هر څه نو پخا چې به یو سفر په میاشت کې کېدو نه هغه اوس په ګینټو کې کېږي دې ته وخت رانږدې کېده یو معنی پکې دا هم ذکر شوی بعض علماو دې له ترجیح ورکړې ده ښه لکه پوخه چې به ته تللی د یو خبرې معلومولو دپاره چې زه ځمه دغه علاقې ته دغه ملک ته ګورم چې دا خبره رښتیا ده او که نه نو اوس ته نیټ کولاو کې او یو دوه درې منټه پکې ګوتې ووایه خبره ته واورې او وخت رانږدې شو که اگر چې سفر بکی لگی دو محنت لگی دو اس اگر تا پا انٹرنیٹ کی پوئی سو سیکنڈ یا پوئی سو منٹ کی دیو کچھ او پا دی طول اقوالو کی پا دی طول اقوالو کی نیجدی واللہ عالم اغم دک دو دی چی یو دا چی دو وقت نبا برکت ختم شی نو دیر وقت بای خو فائدہ با دی ناغستے کی او دویم دا چې وخت به داسې لنډ شي چې کوم کارونه چې پوخه په ډېر وخت کې کېدو هغه اوس د دې آلاتو د لاسه او د دې ټیکنالوژۍ د لاسه او د دې عیش او عشرتونو د لاسه هغه رانږدې شو ورسېدې بېګن نو دا یو نښه شوه چې زمانه به یو بل ته نږدې شي وخت به لنډ شي وخت به بې برکته شي دا غی نبات بل نخا دا مدینی منوری عبادی بڑی رشی دا او نخا ذکر شوی دا دا ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تے پا صحیح مسلم کشتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی تبلغ المساکن ایہاب او یہاب دا مدینی عبادی با ایہاب علاقی تورسی او په هغه وخت کې د ایهاب د یو کوه مدینه مغرب طرف ته او د دې او د مدینه په منځ کې یو څو میله فاصله وه هلته د سعد بن عباده رضی الله عنه باغ ومو
نو د دې احاب علاقه او د مدینه په منځ کې یو سو میله فاصله وه، یو سو میله بس. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د آبادی به دغه ځایونو ته ورسي. سبحان الله، یو خو په دې کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نبوت دلیل دی چې پیغمبر دی، راتلونکي وخت نه هغه څه خبره ده خدای تعالی ویلي، او دویم دا نښه ښکاره شوې ده. مدینه احاب نه کم کم ځایونو ته ورسېده، اکارجنې ځمکې چې کمې وې د مدینې هغه هم آبادي پکې شروع شوې ده. تقریبا وی په مدینه کې څه د پاسې 1 ملیون انسانان اوسېږي صرف مدینه کې، او کیدی شي دې نه بلا ډېرې. موږ تقریبا وی یا 1.5 ملیون، تقریبا 1.5 ملیون انسانان دا صرف په مدینه کې اوسېږي. نو آبادیانې کم کم ځای ته ورسېدي، نو دا یو نښه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړې ده چې نه مدینې آبادیانې به څه شي، دا به ډېرې شي، او مدینه به پراخه شي، کورونه به ډېرې شي، آبادیانې به ډېرې شي. او دا زموږ زمانه کې بالکل واضحه خبره ده چې مدینه د هغې آبادي لرو لرو ځایونو ته رسېدلې دي. د هغې نه بعد بله نښه چې حدیث کې ذکر شوې ده هغه ده چې دا ګاډي به راوځي. دا نن سبا چې راکوم ګاډي دي، ګاډو ته اشاره شوې ده حدیث کې. ښه واضح خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړې ده. حدیث کې راځي، دا حدیث امام احمد بن حنبل، امام ابن حبان او امام حاکم دي ټولو راوړی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د عبدالله بن عمرو رضی الله عنهما روایت، سيكون في آخر أمتي رجال يركبون على سروج كأشباه الرحال. زمد أمت بآخرني وقت با ديسي كسان پیدايشي چا غبا پستو کی جاوو بندي یا پالن یا هغه څه چې په سورلۍ باندې د ناستې دپاره استعمالېږي دې ته سروج ویل کېږي په عربۍ کې. یرکبونه علی المیاثر، یو روایت کې داسې راځي په میاثرو باندې به کېني. ښه، د میاثر څه ته وایي؟ دا به دې زنانو پوخه خپل خاوند ته یښودې په کټ کې، ډېر پوس بالخ به و، دننه به د مالوچونو ډک شی و، او له پاسه به په هغې باندې ریخمو کپڑا وه. نو دا سړی به په دې باندې سورلی کوي. ګوره د حدیث د الفاظو ته، ینزلون علی ابواب المساجد، جمعتونو د دروازو سره به کوزیږي. نساؤهم کاسیات عاریات، او دغه زمانی د کوم سړي چې دی د دوی ښځې به کاسیات عاریات لغړی توغړی وي، لنډې تنګې جامې به چې بې حیا بهی، بې شرمه بهی. علی رؤوسهم کاسنمة البخت العجاف. تیر شوي درس کې موږ دا حدیث ذکر کړی، خو دا مسله به ما نه واضح کړې. رؤوسهم کاسنمة البخت المائله، د زنانو د سرونه به داسې وي لکه د اوښانو د قوبې چې البخت، هغه اوښ ته ویل کېږي هغه دوه قوبې چې پي لیدلې که نه لیدلې، یو هغه مشهور اوښ ته هغه یوه قوبه پي سفر کې استعمالېږي، یو هغه هغه دوه پي کي. نو د زنانو د سرونه به هم داسې د فایده د ساتي د زنانو دپاره دا ویښته را جمع کول. دا ډېرې زنانه اکثر چې دین نه خبر نه وي، ادا ویختر چې را جمع کی په دیز کې څه شی بگی کیدو، یا چې دا ویختر را جمع کی دینه من راغلی ده. دا مطلب دی کنه چې سرونه به د اوښ د قبو په شان او څنګ به هدي سی وی کنه، یا بعض زنانه د سړو په شان لکه پټکې استعمال کی چې هغې سره په سر باندې لکه څه شی چې ته به چې ولاړې، او بعض زنانه په دې ویښتو کې ډیزاین جوړ کړي د ویښتر سی ودرې نو سیر ته نیغ کې او په منځ کې ودرولي او څه چلو یې نن سبا راوتي. دا ټول ناروا دي، دا ناروا دي. مقصدي خبره زموږ په دې حدیث کې څه وه؟
گاڑی نو گاڑو کی اشارہ کم زی دوشو جماعتونو دروازو سر بکوزیر او ناس با پستو پستو بالختونو باندی بای سروج که اشباه ریحال لگسن چی دا کی جاوی پا سورلو باندی با پوخای خودی واضح ہے ایدین مراد دا گاڑی سیٹو نئی پاستا پاستا سیٹو نئی ینزلون علی ابواب المساجد او دا جماعتونو پا دروازو بکوزی بلی و حدیث کی رضی امام ابو داود رحم اللہ را وڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی دا شیطان کورونا با پیداش دا سی کورونا دا شیطان یو سڑے با ہوئی تیر شی پا خپل رور باندی او دا اگا با حاجتی او اگا با تلاسم خودے با ادازان سر نو چھتے نو گردو تا اشارہ شوی دا چی دا شیطان کوٹی دی دا شیطان کوٹی دی کلا با کدیسی چی دن پکی او گناہ کی او سڑے گناہ لروان دے پردی زنان پکی ناستا پردی سڑی سران لکھ دے ٹکسیانو کی جیو خزی او سڑے ناستا دا شیطان کوٹی دی کن دا شیطان کور دے کن گاڑی مثال دے کور نے کور دے بند دے ٹولار طرف بے دگا حدیث کی دا کم چیز دا دوی ما ذکر کو بھائی کتا کھو سر واضح ہے دا چی پا یہ مسلمان بانی با تیری کی پا ارور بانی دا اگر بس کاری زن سر بے نرو چیتے نو سنگ چی شیخ البانی رحمه اللہ دا خبر کردے دا چی دا علامہ واضح دا او شیخ خوا واضح ویلی وی پا دی کی اشارہ دے گاڑو تا دا کم چی نن سبا رو تیری فَإِنَّهَا وَثِيرَ وَطِيئَ لَيِّنَ كَأَشْبَاهِ الرِّحَالِ شیخ ہوئی دا گاڑی دا سیٹونو گو رکھنا بلکل پاستا او نرم کاشباہ الرِّحَال تھی او بے قسم خوڑا لے با دے خبر باندے چی دا خبر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پنو بوت مانے دلالت کے وی لارش دا جمعی دا منزلہ لارش دا اختر منزلہ نو پلارو کسو کی بتا تا زیمی لونیشی دوم را گاڑی ولاری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی کنو جی دا جماعتونو دروازو سر بکوزی گی او بے خصوصا دا خلیج ملکونو دو سر خو مالونا دیر جی گاڑی و سر دیر جی نو که یو سو میٹر کم کوری خو گاڑی شتاٹ کیا گاڑی راولی او دا جماعت مخیطا ہو دری او دا آگا زین کش اکثر بیت چیتا دا جماعت نروزی نو دا وطو لار نی چی لیکن زبا کم تر پوسو زبا گاڑی دا سی نجدی نجدی و بلتا ہو دری لاری کسی طوری بندی کڑی او دی کی اشارہ دا گیتا او اللہ دا خبر کڑی دا مخی ذکر کرده و دا خبره و سورة النحل که دی مخی ورزو که اللہ والبغال والحمیر لترکبوها وزین ویخلق ما لا تعلمون اللہ وی تاسو سورلی کهوی پا اسونو بندی و پا خرو و پا قچرو بندی او دیسی سبب پیدا کم چلا تاسو پتنیشتی اشاره دا پی گردو تا دا دی جازونو تا دا نو دا حدیث واضح دا یه بلے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی نہیں دیویلی کبیل پر از دین مراد دقا و خانوے دقا سنوے و خص پا بے ویلے پی بیدی سنوے لیچی کہ اشباہ الرحال دا کی جاو پشان بے پشان سمت دو شو بکار دیچی ویلے چی کی جاو بے یہ تاسو چی بیلا سورلی کا ویدہ دیسی بے ویلے دیسی ونے ویدیسی بیی بالاختون با دیسی یی میاثیر و پشان پاستا پاستا بے نرم بے او دقا واضح نخه دا ورسی دی بگنم نو دا نخه سوی مشوا دریمه او سده دا گردی با بیداش دا تکسیان بعض علماء گره دقا حدیث دا کم کی چی دی چی شیطان کوٹی با پیداش دی که اشاروی تکسیانو تا دا دی که دا شیطان کوٹی دیری پردی پردی زنانو تراخیزی و نور سو کسر نیو یوازی دوی ریگی و پکی غلط کارونا بکیم کی سکر جلتا که حدیث که سرده دی علماء دقا زینه دا خبر علی چی بیو مسلمان با تیر شد اگر با حاجتی خوزان سره نرو چیدی سکر جلتا پا گاڑی بانی سکی پیسی گیتی افاز سکر رو چیدی تو تا دیر لحسونو ہوئے دا غوی تو کفاغا کل گاڑا و دری سرده
زی اوپیر مخکینی خبره که ما سکول کی سبق وی لیری زیده تلو ما ملگرو خواله بیچ راتم پیسی را سره نگی یو ٹکسی مود رو نو موتی میں تے چرتے زی تے چرتے زی دبا تما تو جی تے چرتے زی میں ناسی تے چرتے زی زکر روان میں چی روانی ما وفر دیسی مخکی ویس ویدہ ور بند کور دیسی غمانگ روانی مو خود چرتے لیڈو تا بوزی کم زی درسی نو الغرز دی خبرو تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اشاری کھڑی دی چی دیسی گاڑی بروزی او دیسی ٹکسیان با پیدایشی او خلق با باقی که جمعتونو دروازو لرز او سولتونو بڑیرشی داگین بد بلا نخدا جا چی خلق با د کورونو پا آبادی کی قسما قسم نقشی جوڑی سبحان اللہ دا قیامت تا علامات نگی دیو دیسی موضوع دی چی سم روی پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دی ایمان کھڑی گیری کی سکی دا خبری اگر سر پاس سوار لسو کال مخی کھڑی دی وسی منگ اینو نخو ایمان وسر سر دیل شکن نیو نخدا دا او دا با ادرس کی سوی من نخدا سلو رمان چی خلق با دا کورونو پا بادو کی قسم قسم نقشی او ڈیزین نجوڑی حدیث کی رضی دا ابو جحیف رضی اللہ عنہ روایت تے امام طبرانی روڑے امام بزار ام روڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویدی حدیث تو وکیلی ستفتح علیکم الدنیا اللہ با دا دنیا بتا سبانی براہ کی دیس غریبانان بنے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی غربت دیر ہو کر نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگر تو جی دا غریبی ہو بیا ختم شی دنیا با دیر پراہش مالون بڑیر شی سہولیات بڑیر شی حتی تنجدو بیوتکم کما تنجدو الكعبہ نو تاسو بیا پا کورونو کی داغی پا بادی کی دیسی نقشی جوڑا ہوئی او داسی کپڑی با پیا چا ہوئی لگا کعبہ بانی چی اس رہے لیے کپڑا چی خلقوی کہنے کعبہ بانی کپڑا چی خیستہ کپڑا واچو قیمتی کپڑا واچو نقشہ پا کی جوڑا کر تا سو با دا کورون نبی دیسی دقا جوڑ کرے چرا نوے نوے ڈیزین بکیو کو نو صحابہ کرامو ونحنو علا دینینا منگ با دین بندی ہویا دقا مسلمان یا دو ناشنا ذہنو دا صحابہ کرامو جو اسلی دا دین اسلام سر تعلقی ناو خوبی دا کورونو پا بادی کو بادو کی دوما جور کو نواری سکر دکی جا خدا منی چی یو اورز را روانا چی دنیا نبزو قال نعم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آو دقی اسلام والا ویما فانتم اليوم خیر من یوم اذ ننگو لیتاسو غره دا آغا ورزینا دینی حالات نستاسو دیر غره دی کورونا چی سادو کنا نو دینداری حالات دیر برابرو کوٹی چی لندی تنگی وی نو دینی حالات برابرو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تبیدی صحابہ کرام ہوئی وی پا آغا ورز با منگ سنگی وی نانا بل انتم اليوم خیر ننتا سو پا خیر کی داشتا کم حالات چیستا شو دی کنا دا چی دنیا دا بانی تنگ دا دا حالاتم برابر دی سنگ برابر دی دینی دے حال سر برابر دی حالات پا دو قسمی کنا منگو ہمیشہ نظر پا دنیا باندی چی پلانی باندی اللہ رحم کرے دے تو بہت چیر تو پلانی صحیح بخاری یا صحیح مسلم یاد کرے خسنگ رحم پکڑے جی وی داسی زبردست موٹر دے اسر او دوے کورو نہیں دی زمان کو نظر صرف پدگی دے کرے چی اسری دا حالات برابری پا دا اچھت سڑے نانا دل تا مراد دینی حالات تی یہ سڑے غریب دے رزقی تنگ دے کپڑی زلی دے اگر دریٹے مڈوڑی پہ مشکل پیدا کی دیندار دے مؤمن دے عالم دے علم ورسل دے دے بخیر دے ادھا حالات زبردست حالات دے دیکھ چی اصل اعتبار اگر دنیاوی حالات تولا نیرے دینی حالات مخ کی دی دیکھ دین زمان کا اصل حدف دے ہاں دنیا بم کو
خو موږ دا نشو ویلی، داسې تله نه ده چې دا سړی غوره ده او دا غوره نه دی، ځکه چې دنیا ډېره میلاوي ده. کومه میلاوي ده؟ د الله امتحان دی. نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا، الله الدنيوي جون ما تقسيم كره امتحان دبا. كوچي وسره دين دار وينو نوايو جي دا خسره دين دار الله ولا خير ور كره ودي كي بشك نيشتي. كوچي وسره مال دار نو دي سنو جي الله بي مين دي زك مال دار دي لان ها كي ديش الله بي مين يو كي ديش ني مين امتحان دي امتحان قمنگ نيشو نتيجه خونيشو بينه ودي. یو سړی غریب دی نو موږ دا فیصله نه کوو چې الله ورته په غضب کې دی. بس وی وی توبه الله، چې څه ګناهونه به یې کړي دومره غریب دی، وی چې څه ګناه به یې کړي، وی ولې چې غریبی دی به د الله دشمن. غریبانان خو اکثر په دې دیندارو کې غریبانان ډېری، مالداران په ګیله کې. نو موږ دا فیصله نشو کولی یو سړی مالي حالت کمزوري به دا بېدینه د الله نه دی خوښ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي؟ رب مدفوع علی الابواب اشعث اغبر. وی تاسو به کله یو سړی وینئ چې خلک یې کور ته هم نه پرېږدي، دیکه وله ورکوي، راوباسي بهر ته، خړ پړ ګډوډ ستاسو په نظر کې ابدي شي. لو اقسم على الله لابره. دا سړی دومره دیندار ای او دا به دومره قیمتي سړی، خو تاسو به نه یې پیژندلی که دې الله له قسم ورکړي چې الله دا کار به کوي نو الله یې پوره کوي، الله یې کوي. داسې دیندار به خو ظاهري حالات به دنیاوي دغه چې ګډوډ به وي، خړ پړ به وي، زړې جامې به وي، څوک یې کور ته هم نه پرېږدي، څوک یې جرګول هم نه بوزي، څوک ته مشوره هم نه اخلي، څوک ورسره رشتې هم نه کوي. دنیوی حالات کمزوری کو دینی دومره زورور دی چې قسم وکړي چې الله دا کار به کوي، الله یې کوي. نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته وویل چې نننی حالات ستاسو څه دي؟ دا ښه دي، نن تاسو ډېر خیر کې. یو بل حدیث کې راځي لا تقوم الساعه، امام بخاری په ادب المفرد کې راوړی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وویل لا تقوم الساعه حتى يبني الناس بيوتا يوشونها. ويخلق بكورونا جو قيامت بدأي وقت بورينا رازي جسو بوري خلق بكورونا ني جول كده اغيلة برنگونا وركي بايك بنقشي جوڑي وشي المراحل لك سنتي اغا كبروكي كرخي. بعض علماء المراحل ما ندلت داره اغا كبروكي چي بايك نقشي يوني كبروكي مريدري كيه كيه پٹی یا دیسی تری یا دیسی تری یا بکی ڈبی جوڑی شوی یا بکی گول دائری جوڑی شوی. نو خلق بکورونو کم تک نقشی جوڑی یا معنی دا چی سڑے پا پالنگ بانی چی کم کپڑے لگی مزیدارا او پایی کی رنگونی قسمہ قسم او ڈیزینونی خلق بکورونو سرم تک چل کئی لارشن ان سباو گرد کورونو ڈیزین انجینیرانو چی کم ڈیزینون رویستی وس خلق کور دیسی نه جوړی په خاغه په خلق کور جوړو بس یو دیسی دیوالونه جوړ کاو دیسی کمرې به شو دلته منډو شو دلته بغولش وس هغه زمانه تیری ده وس بوکلین راولی نو کلی کې ډب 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 جوړې لګی سی چې نه د به کورسته به شړای به دکې کړ نو درې چې ته به دیو درې او نور به بچو ته پری دي وای کاو به ورسته به دکې نو سو کړ وسو ته به کې کیسه جوړه کیږي نو بیا دی دری زامنو بوی بیا بچی بیا بدا غوی بچی او آقا کور تیری کم چی دا خیرت آگره چی آقای تا انجینیر تا زورت نیشتی آقا اصلی جوڑه تا او پا دنیا کی دا آقای کنستا و دکولا پا یو سو منت که سادگان خلق بدل دکی و زی بدل او برا خط باشو او آقا کور چی لبس انجینیران را وستو نقشه و دا اگر قاغذون با واجه دا با دیس موزی دلتا با لاروزی دلتا با چنه روزی و دیس گو پاوڑی و خیجه پاوڑی با گول و خیجه لپاس نو پی داشه چلی دیس دیس دیگه با شیشه و لگی دا شیشه چی کلاوین و دیده ونو دا هوا برازی سهر بخکل موسم دیس دا با گسو چلارش من پا خفول استر کوی دا شیشه دیزایم نلگه دا غٹ غٹ شیشه وی دا چی دا دیسی کلاو کنو دا بیده پتو دا غدا هوا بکرازی و دا بکرازی ایتا قبر دی سحال لے اگلی دی سکڑکی کلاو کڑی دا جنت تا گنا سا ہوا دا بانی ولی گی گنا پستی پستی تولینی خود بکور کیا چی ولی باز خو
بس بیا ما ته وایي ته ډېرې سپینې سپینې او څه کې بعضو د بېلټیانو بې هم نیت وویست که د کچرې په ډرم کې ورته څه شی ملوي یا که به کور ته نه وي هلکه ولیدې کور ورسره ډېره کم دی چې په دې کې څه شی وې زموږ سره یو ملګری و درسونو کې به کېناست اوس تللی کلي ته اما ته په خپله ویلي وو په خپله ما ته ویي زما د خپونه لرګي جوړ شي لرګي ما څنګه وایي دغه هرات کې ګرځم د کباړ چې پکې ګرځي او ګرځم به چې کوم ځای کې به ښه شی ملاویږي کوم ځای کې لږ ګزارحال ملاویږي هغه الم او به جمع کوم جمع کوم چې بلټي تیارې شي ویلې بیا بله بیا بله بیا بله نو ماتې ماتې دروازې پکې خلکو نه دي پرېښودي هغه روالي کلي ته بلټي کې ولېږي دومره کم یو سر د دې کور او نقشې او روخام او سبحان الله د جومات دا هلي چې د هغې دپاره بیا د جمعې په ورځ یو صادر چبلېږي په خطبه کې نو هغې کړنګا جوړي چې د څوک روپۍ دوه ورواچې چې بیل ورکو د جومات څنګه به زموږ په وخت کې برکت وي او څنګه به زموږ په بدنونو کې برکت وي او په کور کې به برکت وي چې دغه زموږ د کورونو حال دی او د الله کور ته الغرض لکه دا نښه راښکاره شوې ده چې دې ډیزاینونو ته وګورو د کورونو دا نوي نوي چې جوړېږي انسان ورته حیران شي چې دا به دا د انجینیران څنګه په ذهن کې راولي او څنګه ډیکور یې ولی کړی او بهر نه وګورو او دن نه وګورو او په هغې باندې په لکهو په ملیونونو په کروڑو روپۍ پې ورکوي په کروڑو ښه بېغمه ورکوي ورب الکعبه ښه بېغمه ورته به شي یو غریب بوجه دا زموږ ورور دی بیمار دی ګردو مسله دی نو پیسې او سر نیسی چې علاج وکړي نو ځان لږ کارونه دي ورځو کې دیسي دي او هغه دغه قرضې دي او دا بیا بس چلو نو دلته یو کس دی زه یې پېژنم هغه سره دومره مال دی چې د لکو خبرې نه وي د کروڑو او روپۍ نه ریالونه نو هغه یو کس ما پورې ونښت بیمار یم ټیکټ بندوبست مالو که غریب سړی ما ذهن کې ما کس راغی دوی ته ما را زه به درسره لاړ شم زه به له خبر وکړم که الله رحم وکړي چې موږ ورلو کس ته ما ویم دا سړی غریب دی دی بیمار دی د ګردو کلي ته امرجنسي کې ځي او پیسې نه ځي که تا سره څه یي د الله سره دا داسې نه ده چې تا دا به ځای شي دا به د الله سره جمع کېږي قیامت پر ورځ به الله دې ډېر اجر درکړي او حالات خو ستا دغه دي چې کروڑو کې ته خبرې کړي نه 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 جي ولې نه ضرور او د یو لفافه ولې ورکړ زه خوشحاله شوم زما الله کار وکړو راکس ما خپل ګاډي کې بوله ولته بیا چې موږ راووتو نو ګاډي کې ورته ما خفه نه شو خدای لفافه کولو کې زه ویلم که بل پرز کاری پوره کړی یو بس صحیح شو که کاری پوره نه کړی نو بیا به دلته زه نوره منډه ووهم دا ټیکټ به تاله پیدا کړو انشاءالله دا چې کولو کې دنه دوه سوه ریاله پراته هلته دې سړي ته ضرورت وکړي ما دا دوه سوه ویله زه واپس وړم یره ته ځان سره کېده دوه سوه پیسې نورې درکړم ځان له پیسې وخورې ځکې ته خو د لوږې نه مړ شو هلته دې سړي دې دوه سوه ته نه شل ریالو ته م ضرورت وه غریب بیمار وایي زه ځم او چې کورونه دې خلکو وګورې د دې مالدارانو نه دا کوم چې وسط طبقه د منځنۍ دا دلته سعودي عرب کې چې مزدوریانې کوي چې وایي موږ د لوږې نه مړ شو په دوی کې ډېر داسې دي چې کورونه دې ولولي حیران به شي روخام په هرځي کې په کمرو کې روخام په مامونو کې روخام او دس مزي کې روخام منډو د روخامونه په غولي کې روخام هرځي کې شیشې هرځي کې ډیزاینونه او د الله د دین دپاره بیا موږ هر څه غریبانان شو سره سره بیا نه یي نو دا نښې ښه واضح راښکاره شوې ده څو نښې شوې څلور پنځمه نښه بعض علماء ذکر کوي او حدیث کې ورته اشاره راغلی ده چې د دین د ازده کولو طالبان به ډېر شي او هغوی ته به په هره اداره کې ښه ښکلی هرکلی ویلی کېږي ابو سعید الخدری رضی الله عنه حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده چې سیاتیکم اقوام یطلبون العلم
پیغمبر صلی الله علیه و سلم صحابه کرام توي وی دیسی قومونه په تاسو به سي لذي چې علم به زده کوي. څه به زده کوي؟ علم. دا طالب العلم دا ګوره ډېر لوی ښکلی لقب دی، ډېر ښکلی نوم دی. والله د مونږ مرګ پورې دی الله مونږ طلبة العلم ساتي، دا علم يزدكونك. فإذا رأيتموهم فقولوا لهم، نكدا خلق تاسو بسرال ندابو توي مرحبا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. فخير علي فخير علي اي خلقو تي پیغمبر ستاسو باركي وصيت کرده تي دوی سر بخكوي. وقنوهم وقنوهم متودا علموهم علم بوتوخاي. ده حديث امام ابن ماجه رحمه الله راوړی او به سلف صالحین په دې وصیت باندې عمل کړی چې کله به طالبان رالو د دین سم اکرام به کو. مشروي زموږ زمانه کې دشتي تب سوې دین د طالبانو اکرام کی کنه کی بلکې جماعت ولا پوسټری چاپ کړي، مدرسو ولا غریبان پوسټری چاپ کړي، ډوډۍ په مونږه د خوراک انتظام مونږ کړی، د اوسېدو ځای په کې شتي، او چې ورشي او دلته راشي او داستا کمره او دلته به اوسېږي او دلته او ټولو ته خوشحالي، بیا خصوصا دا ملکونه چې مالداره دي دلته چې ورشي په جامعاتو کې او په مدرسو کې الټه به دله تنخواه هم درکوي، الټه تنخواه ورکوي، دا پیسې ستا شوې دا ستا خرچه ده، تب هلته سبق هم وایي هلته به اوسېږي، کتابونه هغه درکوي، ډاکټر دي هم په هغوی باندې، پاسپورټ دي هم په هغوی باندې، ویزه دي هم په هغوی باندې، هر څه دي په هغوی باندې، الټه به دلته تنخواه هم درکوي. او بیا چې څه وخته پورې سبق وایي، لکه دا جامع اسلامیه چې ده په مدینه کې او دلته جامع امام چې کوم دی، دنیا دي که اجنبي نشتي، څه وخته پورې چې سبق وایي بیا ورته وایي ښځه راولي، ښځه به دله راولي، واړه به دله راولي، د هغوی ویزه، د هغوی دپاره کور، د هغه خرچه به هم کوي، خو ته مونږ سره سبق وایه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وصیت کړی دی چې کله دا دین د طالبان راشي د دوی به ډېر اکرام کوي، د دوی به ډېر خیال ساتي. هم په معاشره کې ډېر داسې دي چې هغه دین د طالبانو ته په سپک نظر ګوري، نو غریب به ګرځي په وظیفو پسې او دته چې وروایي دی به په کور کې سوړي ګولۍ کوي او له ورکې سره د دې چې خبرې به ورته واوري او یا ولد سره سور نکی. نو دین د طالبانو قدر او احترام کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره دین طالبان پراته وکړه، خصوصا کوم ځای کې؟ اصحاب صفه، هلته د غریبان صحابه کرام به پراته وو، دین یې زده کول راغلي وو، ښه نو د مالدارانو به سي چل کوو، د هغوی خیال به یې ساتو، خوراک به یې راوړو، د هغوی د کپړې جامې ته پوس به یې کوو. زما مقصد دلته صرف دا و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې دین طالبان به راځي نو تاسو به قدر او احترام وکړئ. نو دین طالبان الحمدلله وخت په وخت راغلي دي، او په مدرسو کې، په جوماتونو کې، په جامعاتو کې، په نوشتیانو کې هغوی ته موقع ورکړی شوي دي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې وصیت باندې دیندارو خلکو الحمدلله عمل کړی دی، زه د بېدینو خبره نه کوم. نو دا نښه هم ښکاره شوې ده. الله اکبر، بیا یو ناشنا خبره تو کوم مخې ته راغله. خطیب بغدادی رحمه الله یو کتاب لیکلی دی، شرف و اصحاب الحدیث، د اهل حدیثو او د حدیثونو والو عزت. دقه د ابو سعید الخدری رضی الله عنه روایت یې راوړی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ووایي کنه چې زمانه بعد به چې تاسو باندې کوم وخت روان دی دین زده کولو والا به راځي، نو تاسو به څه کوئ؟ قدر به کوئ او دین به ورته ښایي، په دې باندې هغوی عمل کړی و. نو کله چې به په ابو سعید الخدری رضی الله عنه پسې د دین شاګردان رالو، روایت موجود دی، نو هغه به د هغوی ډېر اکرام کوو، بیا به ورته وایي علم زده کوي زموږ نه، علم زده کوي او ډېر ښه زده کوي. ولې؟ وی انتم اهل الحديث بعدنا، زمنګ بعد به اهل حدیث ګورې تاسو وی، بس د ځان ګرم ګرم کې اهل حدیث ته کېشتي موږ سره پروت دی کتاب، کچا بیا هم شکو نو راځي شي مکتبه کې راځي کتاب پروت دی چې دوه خیو انتم اهل الحديث بعدنا، موږ اوس اهل حدیث یو، د دې زمانې اهل صحابه کرام هلته اهل حدیث وکړ،
زمنګ نه بعد بیا ګور اهل حدیث تاسو یی صحیح عقیده به تاسو خی صحیح منهج به تاسو خی اے د دین طالبانو نو دین ګور زمنګ نه خ پوره پوره زده کی سونه خی شوی پینزه بل ذکر کو کنه ذکر به کو او خلق پاتې او زه کوشش به وکړو چې پوره کو بل نخه د قیامت ته نږدې کېدو دا ده چې خلک به په قرآن کریم باندې اعتماد نه کوي او د هغې نه علاوه نور کتابونه به راوالي. سبحان الله، دا ډېره ناشنا نښه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړې ده. قرآن به خلک پرېږدي، نور کتابونه به راوالي او په هغې به اعتماد کوي. عبد الله بن عمرو بن العاص رضی الله عنهما روایت ته امام حاکم راوړی دی، امام طبراني راوړی دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی من اقتراب الساعه، د قیامت ته نږدې کېدو په نښو کې یو نښه دا ده، ويقرا بالقوم المثنى او مثنى به خلک وی، دې ته مثنى ویل کېږي سیده او مثنى ورته ویل کېږي. ليس فيهم أحد ينكرها أو سوق بدي سيني سوق بدي سيني چه انكارو كي چه رباسي دي مولاته وي چه لك تسدى مثنى دي شروع کرده. قيل وما المثنى يا ما المثنى، يا رسول الله مثنى ستوي ومستكتب سوى كتاب الله عز وجل، دا الله دي كتابنا لو چه كم كتابون اللي كلي شوي دي خلق باقي لدي سي درجة وركي. يقول روايات كده أن يقرأ المثنى على رؤوس الملأ، خلق بناسي جماعتونا بردكي مدرسي بردكي هذا طول بمخي ومدق مثنى ولكي قرآن حديثنا ده بقل كشات غزار كده. زك الشيخ الباني رحمه الله وي وهذا الحديث من أعلام نبوته صلى الله عليه وسلم، ده حديث من پیغمبر صلى الله عليه وسلم بنبوة دلالتك. روی وی سوی ری دیوی هر کتاب چی دا اللہ دا کتاب نالا وی قرآن و حدیث نالا و سوچه دین نالا و نور کتابونه بشتاد شی ناغوی ری دی وی لکه دا دی مذهبیانو دا کم کتابونه چی دی مقلدینو دا ونو زمون ملکی چی مدرسه که داخلی چی سو درجی وی سو درجی وی ات درجی وی نو دا ات درجی پس کی لیے تو سب دشتی پکا کی نو بیا پا آخرینی کال کی جیوی من گھٹ دورہ کردی دا دا شپک کتابون کتوب ستا دا حدیثونو دا چی دا پا شپکو کالو کم نختمی جی دا دین بدل کرو باسی پا یسو میشتو کی ختم کی وعن ابی ورن نظر وقال مزر عبیس آو دنگر مزر عبیس آو دنگر مزر عبیس آو دنگر مزر عبیس ما شاء الله ويدور خوغا وازي دي خدا خبري سنگي دي خبري خبري دي آواز دي خوغ دي ها او چه ده فقه كتابون دي نيويلي ده مذهب كتابون دي نيويلي بيا خود شادم نميلاوي نو پاوي كي کلون تير كي منطق ده و فلسفه ده و نحو و صرف و پلانه و علانه و دا دا اصول کتاب دا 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 فقه کتاب دا دا پلانی مذہب کتاب دا پلانی مذہب کتاب قرآن و حدیث لبا خرق ترجینه دا دا شیخ البانی رحم اللہ خبرات شیخ البانی رحم اللہ دا خبرات او امتقشان دا خلقو پریخو دے دا قرآن و حدیث بعض علماء ویوی دا مثنی ستوی دا یهودو دیسی چل کڑو یهودو دا دا ناشنا تفسیر دے دا خبری تورات پریخ و دو تورات نالاوی کتابون جور کرو تورات پریخ و تورات نالاوی کتابون جور کرو اخیط با دا مثنا ویلکی دو یا مثنا ذکر دا عمر بن خطاب رضیان پا وقت کیو فیصل را گلی و دا زینا بارا کسا مسئلہ و ناغوی چی پا دی بانی حد دا یهودیان اقوال را گلیو ناغیو خزب کیواو اوی چی دیمانی حد نیشتی او دا دیسی اگوی چاوی ریچی حد پی نیشتی وی منگ سر کتاب دی مثنا یا مثنا ناوی در سیشی کتاب دی وی کتاب کتبه اقوام علماء حکما
دا دې څه قومونو لیکلی دی چې هغه ټول عالمان دي او حکیمان دي، یعنی پوهه خلک دي، د هوښیارو خلکو خبرې پکې لیکلی شوي. هغه غصه شو، وی لر کوي دا خبرې راوړي، هغه دین چې کوم الله په تاسو رالېږلی دی. که دا تفسیر ولې موکي نو زموږ په امت کې هم داسې خلک پیدا شوي دي چې یو عالم کتاب ولیکي، هغه کتاب له به د قرآن او د حدیث نه اوچته درجه ورکړي. قرآن او حدیث پسې خبرې کوه، څه خبره نه ده، خو دغه کتاب پسې دې خبر وکړو نو بیا دې جاخه جوړه کړي. لکه زموږ په ملک کې کوم کتاب د دې فضایلو دا کتاب چې کوم دی، په ممبر باندې چې کله ته جومات ته ورننوځي نو قرآن پروت دی، په قرآن باندې له پاسه فضایل اعمال پروت دي. او د دې چې تعلیم کېږي او د دې درس کېږي او د دې دغه کېږي او داسې کېږي، او ته چې دې ورځ وایه په دې کمزوري خبرې شتې، بیا خپل هلته ګوره چې څه وایي درته. یا یو ورځ دا ووایه چې صحیح ده زه به پکې د قرآن تعلیم شروع کړم، بیا یې نه پرېږدي. یا داسې ووایه چې زه به د صحیح حدیثونو تعلیم شروع کړم، زه به د بخاري مسلم پکې تعلیم شروع کړم، زه به بل بلوغ المرام وایم، زه به بل کتاب، بیا وګوره چې پرېږدي که نه دې پرېږدي. نو سبحان الله، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې قیامت ته نږدې به داسې حالات شي چې خلک به قرآن او صحیح حدیثونه سوچه دین پریری، د هغې نه علاوه د مولیانو لیکلی شوي کتابونه هغې نه به دین جوړ کړي، او بس د هغې نه به تاویږي را تاویږي، او په هغې کې به قصې او په هغې کې به اخبار او په دغې ته به پراته وي. دا کوم کتاب چې ما ذکر کړو دا روالي وګورئ که نه، بعض صوفیو نے فرمایا هر ذکر بزرگوں نے فرمایا، او پلانی باپا سلویخ کالا دا ما سلطن پا اودس مانے سار مونز کو، او پلانی چی دے شپیت کالا روجی نیولی، او پلانی با دے شپیت زر رکات مونز کو، او پلانی اگر سڑے اولی دو چاگر جہنم تروان دے ازکاری و توکو، او پلانی با اودس کو نو گناونا بے دے سڑی لی دو، او دا قبر نا دا پیغمبر لاس روو تو، او یو کس د قبر سره خوا کې ناست و، پیغمبر د قبر سره وږی شی و، نو پیغمبر د قبر نه لاس راوچ ډوډۍ ولا ورکړ. او دا کیسې به کېږي، او سوچه قرآن او حدیث هغه به پرېښودي. نو دام د نبوت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نبوت څه ده نښه ده، څنګه چې ویلي دي شوي دي. نو څو نښې شوې؟ شپږ. کمې وي؟ تقارب الزمان، زمانه به نږدې شي، لنډه به شي، مدینه آبادی بڑی رشی، دا گاڑی برا پیدا شی، ٹکسیان با پیدا شی، کورونو کی با خلق، کورونو با آبادی کی با نقشی جوڑی، دا دین طالبان بڑی رشی، دا گوی با اکرام ان کی، او خلق با قرآن او صحیح حدیثون او سوچه دین پریدی، دا غین علاو نور کتابون برا ٹیم کی، چاہی کی غلطیم کی دیشی، او صحیح خبره بکیم که دیش، او اس که دی علم صحیح خبره کرده، آیت پکی دیده، یقینی خبره ده، حدیث ده صحیح، یقینی خبره ده صحیح خبری، ده چی بکی بیا کمی خبری خبری کرده، که ده قرآن و حدیث سر برابری، دیره خده که برابر نیه خبره بوله پریده، ده طریقه ده بیا، پا دیوانی با اکتفاو کن، و انشاءالله پر روان درس که و بیا باقی کم علامات چی ده اغبا پورا کهو، منگا ما تریس اخکاری چی منگا دا سلو نزیت علامات ذکر کردی کس چاشماری لی دی ونوی علامات ولی ملگرو کسو کشتی چی پینزه ذکر کی بل پینزه ذکر کی ونوی خودر شیر که خیر کریت دی ونوی نخو کتاست ایس نگی دا پیغمبر پیدایش آغت نبوت ملاویده در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات فتح حیرا فتح فارس فتح روم عمار عمار رضی اللہ عنہ قتل بیت المقدس فتح بل چاہتا سید دی عثمان رضی اللہ عنہ شہادت عمر رضی اللہ عنہ شہادت جنگ صفین دا جنگ سفینی وی تا جنگ جمل وی صحیح
حکومتی پولیسونه پولیسان سکیورټیانې دا به ډېرې شي، پولیسان ظالمان به راپیدا شي. دومره ډېر نه خوکي تاسو سدلي چې ناسي الله والا زنانه به راښکاري شي جبل غړي توغړي شرک به واپس ده. تاسو دقه نږدې ماحول کې لګیا قرآن به وایي خو په کې به خلک سوچ نه کوي. قاریان به ډېر شي، علما به کم شي، بازارونه به یو بل ته نږدې شي، خلک به د یهود و نصاراو تقلید شروع کړي، دنیوي علم به ډېر شي، نا اهله خلک به مشران شي، تنگ تکور به عام شي، طهارت کې به خلک د حد نه اوړي، دعاګانو کې به هم خلک د حد نه تیریږي. قرآن به خلک وایي په تکلف سره، زیاتی به کوي په ای کې، په تجوید کې، په قرت کې د حد نه به اوړي، تحریف به کوي په قرآن کې، دنګي دنګي آبادیانې به کوي. هغه خلک چې هغه بیزي ګړي به ساتلي غریبانانو، هغوی به مالداران شي. مکې دا غرونه به ختم کړی شي، په مکه کې به دنګي دنګي آبادیانې وشي، بچي به د مور پلار مالکان شي، داسې بې ادبه به وي، تاسو تجارت به عام شي، دینداری به خلکو کې ګډوډی شي، سود به عام شي، یو خو ما باندې ورېدو بل کمې ورېدي څنګه کافران به چې څومره کافران دي دا به په مسلمانانو راجمع شي، په ژبه باندې خوراک به خلک کوي لکه د غوا په شان، خوراکونه به په خوراکونو کې خبرې او خوراکونه دا به د حد نه زیات شي، او د خلکو مقصد به هم دقه خوراکونه شي. علماء سو هغه علما چې حق دین نه بیانوي، د هغوی ډېر والی قوم پرسته حق پرسته علما به کم شي، په دقه شی شو که نه علما سو چې دي شو دا کم شي، دنیا سره به محبت عام شي. دا بیان شو. کعبه دیدی لامو رسیدی لیم نیو کنمو بیان کرده تر دمو نیو سو قدو مخ کی روان سنگا نا ورم دا عربو دا ازمکا بشنشی دا لامو نیو رسیدی لی دا مخ کی چه دا پوکاری چه دا وریدی لی چانه یا آقا بیانه کسی دا عرب و زمکه وش نشی دا نخواه و بیانو و سنگه و کم زمکه و کلا انشاءالله. دیسی کوئی جلی جسم خیال بساتی خلق دیر جنگونا قتل و قتال بڑیر شی، مسلمانان برا لگی مسلمانان بوجنی دا ذکر شو چلی وینزن و مالک پدی جمعتونه به خیسته کوي، د عبادتونو نه به خالی جمعتونه، خو د فخر او تکبر د پاره به پکې نقشې جوړوي، او چې خلک یې نوم یاد کړي جمعتونه به داسې شي، د جمعتونو نه به لارې جوړې شي. بارک الله فیک. د جمعتونو نه به لارې جوړې شي، خلک به پکې صرف تیریږي را تیریږي، مونځ او دس به پکې څوک ډېر نه کوي، درسونه به پکې نه وي، دین به نه بیانېږي. اسلام به هر کور ته ورسي. دا کوشش کوي چې دا یادوي، دا به اسانې دي کیسې دي چې کله انسان ذهن استعمال کړي او اخلاص پکې او کوشش او محنت وکړي، نو الله ورته دا خبرې رایادوي. په دې باندې به اکتفا وکړو، په روان درس کې به انشاءالله باقي پوره کوو. الله سبحانه وتعالی دې موږ د دې زمانې او د آخري زمانې د فتنونو دې الله موږ لرې ساتي، او الله سبحانه وتعالى زمون دي ايمانوني حفاظتو كي
هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. طول ما لقروتا نصيحت بها رأي دوجي دليل قيمة يورزيدي أو القرآن بالتلاوتك تاجودك روجي ونيسي ذكر وذكر دير كوي خصوصا تكبير عام كي چاچی طاقت تا قربانی کی یا قربانی ہو کی داڑی دا قیمتی ہو رزی دی او بیا پتنی شی جدا بزمون پچون کی نصیب کی وئی کنبائی وصل اللہ علی نبینا محمد